د قران ژباړه. لایق د سنا خالق د دنیا د قران مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض د منار اسلامی رادیو قدر من اوریدون کو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ دا اللہ نو امید دے چھ روخ صحت بلرے او زمان ٹول اخپراون باورے درنو اوریدون کو دا دا قرآن کریم دا ترجمہ اخپراون دا نننے در زمان سور سبا سلور درشم سورت تے پا ترتیب مصفی کے او دو اشتم آیات شروع کی گی دلتا دا مشرکانو د شرک کولو اغا ٹول لار بندی گی اللہ رب العالمین فرمائی قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله توته پیغمبر چراو بلی تاسو هغه کسان چې تاسو ګومان پی کوي چې دا له حد او معبودان دي او حقدار د بندګۍ دي من دون الله ما سوا د الله نه او دا زجر او رټنه ده چې زه دوی تر امدد شوې و یا دوی څه کولی شي لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض مالکان ندی دوی پا اندازه دی وزاری پا اسمان نو نپم زککی ن برد دوی کم واک چلیگی او نلاندی وما لهم فیه ما من شرک او نشت دوی دا پارا پا دی دوارو کی پا اسمانو نو پم زککی سبرخا وَمَا لَهُ مِنْهُمْ مِنْ ذَهِيرَ او نشت دی اللہ دا پارا دوینکم امدادی وَلَا تَنْفَعُ الشَّفَاعَةُ عِنْدَهُ إِلَّا لِمَنْ أَذِنَ لَهُ او نپن رسی شفارش پنیز دا اللہ مگرم دا پارا دا غچا چی اجازت کڑی داغ دا پارا دلتا طول لار دوی بندی شوی تاسو چې دوی تر امدد شوی وی ستاسو سو گمان دے نو سوک چی چا سر سو کومک کئی وش لری نو یا خو مالک وی نو اللہ وی دیوی زری غندی ملکت پاسمان نو پمزک کن لری بیچا با ویل چی نا مالکان ندی خو اللہ ول برخور کردی دا پختانم وی دا دا برخ خواون دے نو اللہ وی ما دا دوی دا پار برخم ندا مقرر کردی برخم نشته ما سره او درمه لار او طریقه دای چیره دا مالکانم ندی او الله ولهم څه برخه ورکړی نه ده خو الله کله کله د دوی نه کومک حاصلی په خپلو کارونو کې د الله سره امداد کوي نو بس موږ هم د دوی نه د مدد غوښتنه کوو الله وای چې نه د دوی نه زه امدادی نه نیسم د خپلو کارونو دپاره ما سر امداد نشی کوله سلورم لارا و طریقه دادا چی یارا مخاوریز دی زمانگ سپارش باو که اللہ تا نواغی مرد کلولا تنفع شفاعت و اندهو او نپن رسی سپارش پنیز دا اللہ نو شفاعت قهری دام نشتا چی اللہ حکم نده کرده او دی پا زورا باندی جبرنی و سپارش کهی چی ارم خاوریز دی و زورا ور خلق دی نه نو سلور وار لاری پا دوی باندی بندی کری ولا تنفع شفاعت و اندهو او نه پن رسی سپارش پنیز دا اللہ
الا لمن اذنه مگرم د پاره دا چا اذن له چا الله ورته اجازت کړي حتا اذا فزع عن قلوبهم دای چې کړه اجازت غواړي د سپارش نو دوی خدا الله نه ریږي سخت یره فرازی تر دې پورې چې کله یره لری کړی شي د دوی د زړونو نه بس هیبت او گبراہٹ کے واقع شی نو دی پیر اکی تر دی چی بس اللہ غیر دو دوی دو زنو نلری کی کل چین سپارش یعنی اجازت دا شفاعت غواڑی نو دوی بانی یر راشی بیلک سات روز تا غیر دو دوی دو زنو نلری کلی شی قالو ماذا قال ربکم نو وی دالاندنی ملائک برانیو تا چی کم دا اللہ دا طرف لدوی تا پیغام راوڑی نو اوائی ماذا قال ربکم وسول رب ستاسو اجازت دا شفاعت وکو کوی نکو قالو الحق نو اوائی دوی چه حق خبر وکر اللہ یعنی ویکو اجازت وکو او دلتے حق ہوئی اللہ یعنی اللہ منتر دیر نور حکمون چه دے راک للو طول حق دی وهو العلي الكبير او دا الله دے اوچت لوی ذات نو مانا دا چې دا شفاعت والا دا سے نازولی ندی پا اللہ باندے چی پزورا پا دا باندے خپل سپارشو منی اوی کی دی پا خپل دا اللہ نیری دن کی دیو دیر پا یر دا اللہ نی دا شفاعت ایزن غواری قل من یرزقکم من السماوات والارض تورتویوان سوک رزق در کئی تاستا دا برا وخکتنا چه دا برانا بارانو نوری او دمزک نبوٹی و غلی دانی زرغونی دیت آغا دلیل الزامی سکوتی وی چه دا دوی نا چه دی تو پوش با اوشی چه دا کار سوک کئی نو دی دا وقت که چوب شی ولی که وی اللہ نو دی بوتوی نو دا بندگی دا غیر اللہ ولی که وی چه رزق اللہ در کئی و بندگی دا بلچا که نو دی دغا وقت که چوپیگی او دا خوی عقیده نده چه رزق منگل اللہ نرا کئی بل سوک را کئی نو یا پیغم نو دا سکوتی شدر تا سکوت اختیاری قول اللہ نو تویو چه اللہ رزق در کئی و اینا و ایاکم لالا هدن او پید والال مبین دا دعوت طریقه دا چه دید پارا چه تیو کس پا زد که زان سرا نا چه نو آغا سر ارخاو العینان او که سترگ پٹی که او یا مجارات الخسم دا خسم سر مطلب داده چه دا سر آوان شی زانو سر ملگر غندی که نو پورتوه و اینا او ایاکم یقینا من یا تاسو پا حدیت باندی او یا پا گمرای اخکارا دا دین دا مطلب نده چه نبیل سلام شکو بلکه یقینی و چه منگ پا هدیتی او تاسو پا گمرایی خو مانه دادا چه رو را اگوی با داوه چه را دا خبرو نبا تیر شو دینا جنجال پیخی گیو دا پروی مسائل لی نو تا باوی چه نا دا وصولی مسائل لی دا خدا عقیدی دی دا توحید دی دیو اللہ بندگی کول پا کار دی او حق دار دا بندگی بل سخنیشتا دینا بل غط خبر چه تا دا او طول پا حق نئی یا با منگ پا حقی او یا با تاسو یا با منگ گمرا یا با تاسو نو معلوم دا چی زمنگ لارا خود توحید دا نو منگ پا حدیتی او ستاسو لارا دا شرک ننو تاسو پا گمرایی کیستی نو دا مطلب جوزی او پروی مسائل ندی دا خدی مسائل دا وصولی مسائل لی قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون تور توي تاسنا بتپوسو نشکره پا بارد آغه كي چه منگ کم جرم کره ده آو دو منگ نبتپوسو نکره شي پا بارد آغه كي چه تاسو کم عمل كوي او سو پا کار خدا دا چه موحدين ده مشرکانو مخوني سي و توي چه مكوي دا او آغوي مجبوره كي ده بده قسمت آقوی لگیده ده موحدون و مخنیسی دسی موه وی و دسی مکه وی نواله که کدا جرمی نو خود تان خود زما ده جرم تپوس کیگی نو تواله زما ده توحید
او زما د دعوت مخه نیسي. تا باندې څه آسمان راکته دی؟ قل یجمع بیننا ربنا. دا بله طریقه د دعوت. ته ورته ووایې را جمع که جمعوالی به وکړي په ما بین زموږ کې رب ستاسو. قل یجمع بیننا ربنا. ته ورته ووایه وه چې جمع به کړي په ما بین زموږ کې ان جمعوالی به راولي په ما بین زموږ کې ربنا رب زمونږ منگا و تاسو با اللہ راجب کی ثم یفتح بیننا بالحق بے با فیصلو کی ما بین زمن کی فحق سرا اس کو تاسو منینا بس قیمت کے با اللہ تعالی دا فیصلو کی چسوک فحق ہو وہو الفتاح العلیم او دا اللہ دے خب فیصلہ کو ان کے اپوی ازاد بس اللہ تب فریدو قل آرونی قل اروني الذين الحقتم به شركاء توت پیغمبر راوخه و ما تا کسان چې تاسو یو ذکر دي الله سره برخداران تاسو الله سره دا برخداران ګرځول دي او الله سره یو ذکر دي کلا اس کړه دا سره دا دا برخداران نه دي بل هو الله العزيز الحكيم بلکې دغ الله دے حقدار د بندگی چې زورور ذات ته او حکمتونو والا دے وما ارسلناك الا كافه للناس بشيرا ونذيرا او موږ نه دی لګلې تعالی را مگر ټول خلقو د پاره زیر ور کوونکې ویر ور کوونکې ولكن اكثر الناس لا يعلمون لكن اكثر خلقنا نپويږي ويقولون متى هذا الوعد ان كنتم صادقين او وعد يجكل دا وعد د قیامت کچی ته ستا شریشتنی دا ته پوسونه استهزان کوي ولې دې ته منکر دي او وای کله دا او کله دا قل لكم ميعاد يوم لا تستاخرون عنه ساعة ولا تستخدمون تو تو يوا ستاش دو پارا نیرتا مقرر دو رزي دا ستاش دو پارا وعده دو رزي چه نبا رستا كي گئی دا غين او سات او نبا مخي كي دلي سي نو آغا نیرتا لا ندر آغلي وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه اوای کافران هرگز ایمان نه راوړو مونږ په دې قران او نه په هغه کتابونو چې د دینه مخکې دي ولو ترى اذ الظالمون موقوفون عند ربهم او کچیرته ته وینې مخاطبه څه وخت کې چې ظالمان ودرولې شوي په نس د رب د دوی دغه حالت وینې نو تعجب به وکړي ته یرجع بعضهم الى بعض القول واپس کوي به بعضې د دوی بعضې ته خبرې یو بل سره به د سپو غوندې وغپېږي او یو بل به ملامته کړي د هغه خبرو اوس وروسته یو څه اندازه تفصیل کوي چې بعضې به بعضو ته څه خبرې کوي یقول الذین استضعفوا للذین استکبروا وای باغ کسان چې کمزوری ګڼلې شوی وو چې دا عوام امیان خلق دي او یا مریدان دي للذین استکبروا هغه کسانو ته چې هغوی ځانونه غټ ګڼل دا غلط لیډران او غلط پیران دوی ته به دا خپل عابدین خپل کشران او خپل مریدان ووایي لولا انتم لکنا مؤمنین کچیرت نوی تاسو نوی بمن مؤمنان کتاسو نوی نو من تبا دا غلط لار چارا خود لیوی نو حتما دا ایمان لار خوخکارا لار دا او دارنگی آغا چی دی مدلل دا دلیلو نور باندشتا خود تاسو من چی دی دا دا غلار نمانی کلو نو کتاسو نوی نو خام خام با من مومنان وی نو پا دوی با ملامته واچه چه زمان دو گمرایی سبب تاسو گزیده لیستهی نو یعنی تمنا باو که دو دوی دو نشت کشکه چه دوی نوی او تبا و برباد وی دو دوی وجود نوی دنیا که لگه دی
دای مچه کهی او دوی تا سیده لگی دا دای دا تندی او لعصون و نخپون چپ اخلی آل تا بابای کس که چه نوی بیخی قال الذین استکبرو للذین استضعفو او بابای آقا کسان چه زانون غټ گنلیو دنیا آکی دا غلط لیدران او دارنگ دا غلط پیران آقا سانو تا چه اغوی کمزوری گنلی شویو چه دا هم خلق دی او دارنگ موریدان دی او دارنگ شاگردان دی نو دا مشران با دی خپلو کشرانو تا وای آنحنو صددنا آکم عن الهدا آیا مونگ منی کڑی وی تاسو دا هدیتنا هدیت چی دی اغا ایمان دی توحید دی قرآن و حدیث دی نو من تاسو دا هدیتنا منی کڑی وی بعد ایجاکم پس تاغین چراغلیو تاسو تا قرآن دا تا بیانی دا حدیث دا تا بیانی دل من گئین پا زور منی کڑی وی بلکن تو مجرمین بلکه وی تاسو پا خپل مجرمان دا غلط پیر با دی خپل مورید تا وی دا دی موریدانو چی دی دا دی خپل پیرانو نا سپرده مرده نشتا پا کور که او دا دغ موریدانو پا کور که چی کم نعمتو ندی دا دغ غلط پیر پا خلک پراته دی نو دغ غلط پیر دا کور تا ازاد وزی نوزی نو تا پوس نکه او پا کور که چی چشتی دی دا آغا پا مخ که دی نو دغا پیر با بی دغا مورید تا وی بلکن تو مجرمین بلکه پخپل مجرمان وی دوستان وی چی نم دا منگ نپرده که ولا او چی منگ بسده نو وقت چی نو آغا با تاسو منگ تازر اول دا مستو کرده یا دو سودو کرده دا با طول زمنگ پا مخ که وی پل بچی پل خپلوان خپل گاون دا با دی او چه خلو پری خوده مونگ تا بم راز غله ولی پا خپل دو سان وی نو دا با پورت دا قیمت که دو دوی پا مابین که خپل سوال و جواب وی من پا زور نیستی منی کردی و من سر سه دلیلو دا قرآن و حدیث پا مقابله که چه تاسو زمون خبر من نده واقعم پر خودالا بلکن تو مجرمین پا خپل مجرمان وی پا خپل تلگان و دو سان وی دا خبری باوتو کی نو دا دوی اغا افسوس با خزید شی چه نن اغا احسانونم زمان نمانی ولته منگ دا پاس پی وم کنزولو وقال الذین استضعفوا للذین استکبروا او با وی اغا کسان چه کمزوری گنل شویو اغا کسانو تا چه اغوی زانون غټ گنل بیتا با دا کشران دی خپل مشرانو تا وای دا غلط لیدرانو تا او غلط پیرانو تا بل مکر اللیل و النهار بلکه منی کڑی و منگ لرا اغا پریب ستاسو دشپی و دو رازی تاسو با داس پریبون و مکرون کول دشپی و دو رازی چی دغا پریبون و مکرون و منگا دا سمیلار نچه ده بس منی کڑو از تا مرون انا انک پورا بالله و نجعل له اندادا سواخی بچی تاسو عمر کو منگتا چی من کپر و کپا اللہ بانده کپر سده او مقرر کده اللہ دا پار شریکان اللہ دا پار چی ده دا برخ خواندان مقرر کو وزم کتوه چی دا اصحاب بابا یا پلانه بابا دا اللہ جز بندگان دی دوی پا اختیار کسی نشتا نو دی سوای او نو دا خوالیا دی کنه اللہ اول برخور کرده نو بسه دا مشران کشران توای نو تاسو منگ تا دا عمر کرده چی منگ کپرو کپا یو اللہ بانده سنگ دا یو اللہ بندگیو کو نا بلکه منگ دا اللہ دا پارا تاسو را تا ویلیو چی برخداران مقرر کئی دا ولی دا کار ساز ده دا حاجت روا ده دا دا دیزی موار ده دا دا دیزی موار ده دا گا پریبونا مکرونا دا شپیو دا ورزی دا دی باعث شویو چه منگه منی کریو دا هدیت نا واسر رو ندامتا و پتا بکی دوی پخیمان ته زونو که بسخ پخیمان شی چه نن خودوی دیس واقعی اختیار نلری اغی وقت که بیویلی لی چه منگ بستاس سپارش کو او منگ ستاس زمواری او داو کی و داو کی حتی دا بازی بی وقوف ورزی روجی و تماف کی دا خپل غلط پیران منزون و تماف کی نو دغا وقت که با دوی پخیمانی پتکی چه کاش که دوی فیرویم نوی کرده
دوی مونږ په مشرۍ نیولي نوې لما را اول عذاب هر کله چې دوی ونی په شریکه باندې عذاب وجعلنا الاغلال في اغنا اعناق الذين كفروا او بګرځو مونږ توقونه په سټونو د هغه کسانو کې چې کافران دي ولې دنیا کې د دغه غلطو پیرانو د غلامۍ کړې غاړه کې اچولې وه الله به قیامت کې دوی ته دور کړې په سټونو کې ور واچوي هل یوزون الا ما کانوا یعملون دوی ته بدله نه ورکړی کېږي مګر هغه چې دوی عمل کوو بد عمل یې کړی دی نو بد سزا ورکړی کېږي وما ارسلنا في قريه من نذير الا قال مترفوها انا بما ارسلتم به كافرون امشته پاره چې دی د حق مخالفت مالدارو کړي دي او غریب خلک اکثر وخت کې د حق تابع ګرځي مالدار ولی کوي هغه ریږي په خپل مشری باندې چې را مشری به ختم شي او هغه کمی آمدنی نه چې دی نو هغه به مې ختم شي نو د دغې وجه نه دوی د حق مقابله کوي او مونږ نه دی لیږلې په یو کلي کې هیڅ ویرونکې مګر ویل به مالدارو د هغې مطرف هغه چا ته ویل کېږي چې مالداره یا په هغه مالدارۍ باندې مست دي نو دې ته هغه بدمست ویل کېږي هغه بدمستانو د دغې کلي انا بما ارسلتم به یقینا مونږ په هغه خبره چې تاسو پې لیږلې شوېستئ کافرون کافری هغه مونږ نه منو تاسو چې په کومه خبره راغلی استئ هغه مونږ نه منو خبره څه وه هغه د توحید وه او دا چې د بنده بندګي پرېږدئ د یو الله بندګي وکئ دا مونږ نشو منلی وقالو نحن اکثر اموالا واولادا ویل دوی مونږ ډېرې په اعتبار د مالونو او د اولادونو وما نحن بمعذبين او نه منگا عذاب کړی شوی مونږ له الله عذاب نه راکئ مونږ که د الله خوښ نه وی ولې دونه مال راکو ولې اولاد راکو نو مونږ یې خوښ یو قل ان ربي یبسط الرزق لمن یشاء ته ورته پیغمبره یقینا رب زما پراخه کوي رزق دپاره د هغه چا چې وغواړي ویقدر او تنګی یې دغه مالداري د دې وجه نه ده چې ته ګونې د الله خوښې او طالب الله عذاب نه درکوي دا خدا الله په اختیار کې د چاله ډېره ورکوي چاله لږه ولکن اکثر الناس لا یعلمون لکن اکثر د خلکو نه نه پوهېږي وما اموالکم ولا اولادکم بالتي تقربکم عندنا زلفا او نه دې مالونه ستاسو او نه اولادونه ستاسو په هغه طریقه چې نږدې کوي تاسو لره مونږ ته په نږدېکت سره دا مال او اولاد ستاسو مونږ ته د نږدېکت ذریعه او سبب نه دی د نږدېکت سبب هغه ایمان او عمل صالح دی الا من آمن و عمل صالحا مگر هغه چا چې ایمان راوړ او عمل وکړ صالح فاولئک لهم جزاء الضعف بما عملوا پس دغه کسان د دوی لپاره دا بدله دو چند بدله د دو چندی په سبب د عمل د دوی و هم فی الغرفات آمنون او دوی به په بنګلو کې امن والا به وي والذین یسعون فی آیاتنا او هغه کسان چې کوشش کوي په آیاتونو زموږ کې معاجزین عاجز کوونکي د موږ لره په خپل ګمان د مقابله کوي د الله د آیتونو اولئک فی العذاب محضرون و دغه کسان به په عذاب کې حاضر کړی شي قل ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء من عباده و یقدر له مخکې د کافرو دپاره اوس مؤمنانو دپاره ته ووایه و یقینا رب زما پراخه کوي رزق دپاره د هغه چا چې وغواړي د خپلو بندګانو نه و یقدر لهو ولتنگیه و ما انفقتم من شیء فهو یخلفه او اغه چې خرج کوي تاسو کوم شی فهو نو دغه مال یخلفه خپل وزرا ولی او یا هو زمیر راجه د الله ته چې الله داغه وزور کوي و هو خیر الرازقین او د الله ده
ورد رزق ورکون کنا و یوم یحشرهم جمیعا او غور از چرا جمع بکی اللہ دوی لر طول ثم یقول للملائکت اها اولائی ایاکم کانو یعبدون بیا بوای اللہ ملائکتا اها اولائی آیا دا کسان ایاکم کانو یعبدون آیا دے کسان استاسو بندگی کولا نو مانا دا چین تاسو پی رازی و یو تاسو تا خودنا کولا ولی مشرکان خوای چی او دی منتویلی دی قالو دی بوای سبحانکا پاکی دا تال را ای اللہ دا عیب و نقصان انت ولینا من دونهم تی مددگار زمان ما سواد دوینا من پخپل مددگاری که تال محتاجی من کل دا کار کرده دی بل کانو یعبدون الجن بلکه او دوی چه بندگی کول دا جنیاتو پا دی که یو دا دلیل دی چه جنیات غیر دی دا ملائکو دا جنس نا او دی که اشاره دا دیتا چه دوی چه دا دی جنیاتو بندگی کولا نو دا پا دو خسمو یو داو چه دی جنیاتو بازانون دا ملائکو پشانکلا و دوی تا بیویل چه منگ ملائکی زمنگ بندگی کولی نو دا مانا شو چه بلکانو یعبدون الجن دا جنیاتو دسی و تویلیو نو دا دیر لک خلکو او باز نورو چه آغی دا جنیاتو بندگی کولا پا آغی باندی عقیده ساتل چه دا غیب دان دی دا دا غیبون خبر دی او دا بزمونگ سپارشو نکی اکثر هم بهم مومنون اکثر دو دوی نپده باندی یقین لرون کیو فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا فاسنن روزي مالکان ندی باز استاسو دپاره د بازه د نه پیونه د zarar ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون او بوم اکسان ته چ ظالمان دي او څه عذاب د اور هغه چ تاسو په دې باندې نسبت د دروغ کو وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات أو سواخ كتش بقول استليشو بدوي باند آياتنا زمن واضح قالوا نويل بدوي ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم قالوا ويل بدوي ندى دا مغرم سريده والي چه بند كتاس لرد آغة طريقين چه بندگي با كولا پلاران استاسو بس تاسو دا مشرانو دا طریقی مخالفت قدر تا کئی وقالو ویل بدوی ما هادا الا ابکن نم مفترا ویل بدوی چه نده دا مگرم دروغ دی مفترا چه دا زان نجول کشوی دی دا قرآن نده وقال الذین کپرو للحق لما جاءهم اویل کافرانو حق تا ارکل چراغ دوی تا ان هذا الا سحر مبين ندنا مگرم جادو د اخکارا بس قران ته دروغ ویلا او جادوی ورته ویلا وما اتيناهم من كتب يدرسونها او من ندی ور کړي دوی ته څه کتابونه چې دوی لولي اغه لره د پاره د اثبات د شرک څه دلیلونه تر او باسي وما ارسلنا اليهم قبلك من نذير او موږ نه دی لېږلې دوی ته د تانه مخکې کوم ویرونکې چې د هغه د خولې نه دا خبره نقل کړي په اثبات د شرک کې نو دوی سره نه دلیل وحي شته او نه نقلي شته وکذب الذین من قبلهم او نسبت د دروغو کړي و هغه کسانو چې مخکې د دوی نه و وما بلغوا معشار ما اتیناهم او دوی نه دی رسېدلې دا موجوده خلک په مالدارۍ کې لسمې برخې د مخکونو ته نه دي رسېدلې دوی وایي چې موږ مالداري کنه او اولادونه هم ډېر دي مخکني خلک چې دی هغوی له ما ډېره مالداري ورکړ وه چې دا موجوده د هغې لسمې برخې ته نشي رسېدلې وما بلغو او نه دي رسېدلې دا موجوده خلک لسمې برخې هغې مالدارۍ ته آتیناهم چې ما ورکړې وه هغوی ته فکذبوا رسولی اغویم نسبت دو دروغ کردی و زما رسولانو تا فکی پکان نکیر پس سرنگوا بدل دا انکار زما نو اغوی ما حلاک نکر
عذاب می پرانه وست نو دوی به ګونه خلاصي. قل انما اعذكم بواحده دا بل طریقه د دعوت ته چې خلکو زه یو خبره درته کوم. زه راشي ودرېږئ سوچ وکئ. هغه دا ده ان تقوموا لله مثنى وفرادى دا چې ودرېږئ تاسو خالص د الله د پاره یعنی په اخلاص باندې ودرېږئ زه د عینات به پرېږدئ او د حق په بنیاد ودرېږئ دوه دوه یوازې ثم تتفکر بے فکر وکئی یعنی کوم سړی چې وای چې زما عقل پوره دی او زما رایا پوره ده زه هغه د ځان له ودرېږي او سوچ دی وکي او کوم سړی چې نه پوره باوري په ځان نه دی نو هغه د ملګري سره ودرېږي چې یو بل سره مشوره هم وکي. بے فکر وکئ. ما بصاحبکم من جنه نشته دی ستاسو په دې ملګري باندې کوم لیونتوب هیڅ لیونتوب پې نشته دی نو واقعی که دی زان لا اودری گو زان سر سور چو که چه دا سره دا ماشم والی نا تر زوانه پوری دا دا سنگ عملو دا تی امین ویلی لا دا دا اخلاق خیانت پکی نو دروغ پکی نو نو ناسا پا سنگ دا سه و گرزی دا نو واقعی دا خبر دا درشتنی دا او زان لا سور چو که دو دا بل ملگری سر چلی که تا دا دن مخ که کم غلط خبر آوری دلی دا د دروغ د خیانت هوای نه نم دا اوریدلې چې نم دا اوس دا خبرې کوي نو تا به رشته وای نتیجې ته به ورسېږي. ان هو الا نذیر لکم بین یدی عذاب شدید نه ده دا مگرم ویره در کوونکی دی تاسو ته په مخ د عذاب سخت کې. قل ما سألتکم من اجر ته ورته ووایې هغه چې زه غواړم د تاسو نه کوم مزدوري پهوله کوم هغه د ستاسو وي. ان اجر الا علی الله نه ده مزدوري زما مگرم په الله ده وهو علی کل شی شهید او د الله دی په هر څه باندې گواه. قل ان ربی یقذف بالحق ته ورته وایې یقینا رب زما گزاری حق په باطل باندې. علام الغیوب پوه دی د الله په ټولو پټو څیزونو باندې. قل جاء الحق توتوه چراغ لده حق وما يبدو الباطل وما يعيد سر از نو بخکار نشي باطل وما يعيد او نبا دوباره کل چه حق راشي نو نو شروع نشي کول باطل او نه اغا باطل پخانه اغا بیتر واپس کدلشي شي ولی حق زیو نشي نو او دا آیات نبیل اسلام اغا وخویو چه مکه پتح شوه او بیت الله تناوت او پاغی که غدری سو پینزش پیت بوتانو نبیل اسلام اریولا خسرن ورور او ویللی چی جا الحق و ما یبدو الباطل و ما یعید. قول این زوللتو و اینما ذلو علا نفسی تو ورتو ویوان که چی تزو گمراشم نو پس یقینن گمرایی زما پا نفس باند باردان تاست زرر نرسیگی. وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي أو كتشيت زف سما لارم نو فصاب داغي چه وحي كي كدل شي ما تدرب زمانا ما تخبل رب وحي كي نو كغمراي ما نو زما د گمراي خو تاش ته ضرر نرسيگي او ک په سما لارم نو خو الله به ما ته وحي کړي. انه سميع قريب يقينا د الله د اوريدن كه او نجدي ذات. ولو ترى اذ فزعوا او كچيت توينه مخاطبا سوا خچ دوی ويريگي يعني اغه ايره د مرگ پر راشي فلا فوت انو نبه اخلاص دل د مرگ نه و او خزو مم مكان قريب او بني ول شي دوی د زين دينا يعني مرد شند چدلو زين رواني او رواني او بيد تراور سيگي يديتي و تختي نه د په ځای ناست او ناسا پاټ پیټ شي شته مړ شي او رګې بند شي وشکېږي او مړ شي نو دی بس په ما خپل ځای کې نیولی کېږي. وقالو آمنا به دغه وخت کې به دوی وایي چې موږ ایمان راوړی دی په دې الله. وانا لهم التناوش من مکان بعید او چیرته به د دوی دپاره اخیستل د ایمان دغه ځای لرې نه اوس ډېر لرې شو ایمان. ولې د مرګ نه وروسته ایمان ولې لرې کیږي؟ ځکه هغه دنیا وه او د مرګ نه وروسته بیا سفر د آخرت شروع شو نو خبره لرې شوه دنیا و آخرت.
قسم خبر نږدې دی تینی، خو لیکن که دغه خبر کې انسان پروت دی او سونه کاله تیر شي تا سره خبرې نورې نشي کولی، نه واپس راتلی شي، نو دا لرې شو. وقد کفروا به من قبل، او په تاخ سره دوی کفر کړی په دې الله باندې د دې نه مخکې. ویقذفون بالغیب من مکان بعید، او ایستل کوي دوی په توپ باندې نادیده نادیده خبرې کوي د غیبونه د هغه ځای لرې نه. وحیل بینهم وبین ما یشتهون، او پرده به کړی شي په مابین د دوی او مابین د هغه کې چې دوی غواړي. چې مړ شي هغه د دوی اشتها لذتونه خوندونه هغه ټول لاړ ختم شو، هغه بیا نشي راواپس کېدلی. کما فعل بی اشیاعهم، لکه څرنګه چې کړی شوي د دوی په ملګرو باندې من قبل د دې نه مخکې. انهم کانو فی شک مریب، یقینا دوی په شک کې مریب ډېر شک کې. درنو اورېدونکو، نننۍ ترجمه همدومره وه. تر بلې خپرونې مو په الله سپارم، وصلی الله علی النبی وآله وسلم. د قرآن